बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम द कंप्यूटर वर्ल्ड तरफ ना अजय मोहम्मद इद्रीस او نن به موږ د AutoCAD 40 نمبر ټیوټوریال جوړو. په دې ټیوټوریال کې به موږ د خپل پروجیکټ 2 مزید چې کم ممټي پلان او کم روپ چې اوبا چو او په سټیر باندې به ریلینګ کو راځو ټاپ یو تا اوکې 2D وایر فریم ته دا اړو په دې کې موږ سره یو ریکټینګل رالو ریکټینګل REC سپیس دا پوینټ او دا پوینټ بیا راځو چې کوم دا سټیر زو سره چې دا کوم سټیر حال دی په دې هم د دې نه یو ریکټینګل رالو دا تر دې پورې مو لاست ابجیکټ او دا چې کوم دی دې نه وپیک کو دا موږ دې نه سکو موف کو ټیک شو دی یو ته براشو الیویشن کې چې کوم موږ دا چې شو کړی دا دې ته دا ایکسټرن کو EX ډبل سپیس دا به موږ ټریم کو RE ودی لور کو دا به بالکل خپل ریل شیپ ته TR ډبل سپیس دا به ټریم کو دیز نه بدیل موږ لاین راوړو سه یا مثلا دا به موږ لګ دی خو سمره یو 3 انچ راوړو هایټ دا موږ دې کې تا لکس ټیک شو دې کې به موږ باونډري وکړو بي او باونډري دا به موږ کومو لاست ابجیکټ دیز نه کوم ځکه چې موږ دا روف دا پلان چې کوم دی دا چې کوم ټیکنل دراوه دیز ته به راو 3D view ته به وړو اوکې به کو دل بور کو 3D روټیټ سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک دا به کلیک کو دا ریډ لاین او په برابر دا موږ په 90 سکو روټیټ کو 3D سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پیک پوینټ دا به کلیک کو او دا به برسي روټیټ کو یک بو کو بریک BR بریک دا پوینټ او دا پوینټ دا موږ د دې نه موو نو سلیکټ ابجیکټ رائټ کلیک پیک پوینټ دې نه موږ دا موو کو دل بور کو EXT space select object right click enter او P path موږ دا path select کوو سره د څه په دې غونډه تاسو راو شو extrude paste په دې نه موږ select کو دا به کلیک کو په دې خالی paste په موږ ته کلیک کو رائټ کلیک دا به موږ د دې نه پیک کو او دې سره به ټیک شو دې کې و بي او باونډري والو دلته دا به extrude کو EXT space L space last object او دا rectangle هم کړو right click سمرا minus ساري موږ already کتلانو نو minus ته ضرورت نشته دل موږ ورکو 6 inch لازم سره 6 inch شو extrude اوس بدا سو subtract کو SU subtract select object right click اوس بدا کلیک کو right ور کلیک کو ساري control Z SU subtract select object right click اوس په موږ چې کوم دی دا 2D word frame ته وړو SU subtract select object دا به کلیک کو بیا رائټ کلیک کو بیا دا کلیک کو رائټ په کلیک شیډ به کوم سره تاسو شو subtract شو دا به موږ د دې نسو کو موو 2D word frame ته وړو دا به موو کو موو select object د دې نه دا پوینټ په دې نه موږ پک کو او په دې کې ودا موږ ولګو دا به موږ سره کو شیډ اوس راځو موږ د دې ممټي پلان جوړو ټاپ ترازو 2D wire frame زوم سره ممټي پلان چې کوم دی دا دی په دې ریکټینګل راولو REC سپیس دا پوینټ او دا پوینټ بیا REC سپیس دا پوینټ او دا پوینټ صحیح ده دا به دې نه موو کو موو لاست ابجیکټ دا یو او دا یو ساری 2D wire frame ته وړو موو لاست ابجیکټ دا یو او دا یو دې نو دا موږ سو دل بر کو EXT space ساری په خپل ځای صحیح دي صرف extrude EXT space select object دا یو او دا یو رائټ کلیک سمرا مثلا دل ما ورکو 10 feet دا موږ 10 feet extrude کو 3D ته واړو شیډ به کو SU subtract کو SU subtract select object right click on select right click 2D frame ته واړو دي کې به باکس راولي BOX box دا پوینټ او دا پوینټ له هایټ ورکو سمرا 7 feet دا به شیډ کو SU subtract select object right click دا موږ سلیکشن والو دا موږ نه سکو subtract ټاپ ته راشو دې به یو ریکټینګل راوالو REC space rectangle offset په توانو سمرا 3 feet چې کوم پروجیکشن دی چې دا پاره دا دا به دی خو دینه موږ دا offset واغستو
دې له به چې کوم دی دې چجي کې موږ بیا باونډري والو بي او باونډري move a last object تا بوله موږ دې نسو کو move F8 ورته دا ٹھیک شو ساري ریکټینګل دی خو الریډي موږ الته په الیویشن کې اغستې نو دلته به موږ سمپل ریکټینګل په دې کې راوالو دا به دې نه موږ کوو لاست ابجیکټ دغه 3 فیټ الریډي موږ سره دا راوته دا به موږ 3D ویو ته واړو دې کې بریک کمانډ وکړو BR break دا یو او دا یو دله به 3D روټیټ ورکو 3DR select object right click دا موږ څکو F8 په چې بالکل سره په 90 روټیټ شي دله به موږ موو ورکو select object right click point د دیز نه تر دیز دا به extrude کو EXT space select object right click enter دا فات پورته موږ لیکو کو P space واخه کو path click دا موږ extrude دا به شو extrude path پر اول دیز نه دلته ولا کلیک کو right click enter دا پوینټ او دا پوینټ د دې سره موږ څه نو څه دي کې به ول بي او باونډري EXT space L space last object څومره 6 inch دا به څه کوم موو select object right click د دې دې له ورکو شیډ سره دا هم ټیک شو موږ به دا 2D ویر فریم ته به واړو دا به موږ د دې نه موو کو موو select object right click دې پوینټ نه به ونیسو ساري دا به موږ څو کو د دې پوینټ نه به ونیسو موو select object right click pick point دې نه به موږ دا فیک کو او کم زوم سر چې د مونټي دا پوینټ ته په دې به ولګو او شیډ وکړو موږ سره مونټي هم ولا کې دا جوړ شو د کمپیوټر ول طرف نه دا زوم سره د AutoCAD 14 نمبر ټیوټوریال په نیکسټ ټیوټوریال کې به ان شاء الله موږ د ریلینګ او وینډو او ډور ډسکس کوو